بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، د هر سنه د مخه د الله عز وجل شکر خپله او تاسو ته هم ترغیب درکوم چې وباسو چې دغه علاقمندي موږ سره پیدا کړه او د سیرت نبي صلی الله علیه وسلم سره یې علاقمند کړو، او دا د الله رب العالمین ډېر غټ احسان دی، او د الله رب العالمین د ارادې نه غیر هیڅ خیر نه واقع کیږي، او دا د خیر کار دی. د خپل د وعدې مطابق راځو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت د ګټو موضوع ته، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تاریخ او دا د ژوند حالات دا موږ مطالعه کړو، دا موږ ته څه ګټه رسوي. که څوک تاسو نه پوښتنه وکړي چې دا خو تاریخ دی او دا قصې دي او دا به څه ګټه ولري، نه، دا ډېرې ګټې لري. اول دا دی، اوله ګټه یې ده چې د دې سیرت په ویلو مطالعې سره موږ باندې په قرآن کریم کې ډېر علمونه، حتی د قرآن کریم تفسیر تر ډېره حده پورې په موږ باندې کلاویږي یا خلاصیږي. ولې؟ دلیل دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سیرت دا ټول د قرآن تفسیر دی، او دا قرآن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند مطابق په اندازه باندې په دروشي کالو کې نازل شوی دی. دا خو واضح شوی به انشاءالله تاسو ته. دویم دا دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت د مطالعې نه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت زموږ زیاتیږي. څنګه زیاتیږي؟ هغه داسې کله چې موږ او تاسو یو ټلیفون اخلو، نو حتما د هغه ټلیفون ډیټیل خو به پوښتنه کوو که د دوکاندار نه چې دا څومره ریم لري، څومره حافظه لري، کامره یې څنګه ده، دا ټول ډیټیل خو به پوښتنه کوو. نو دغه معلوماتو اخیستل نه وروسته زمونږ د دې ټلیفون سره یا علاقه پیدا کیږي یا یې نه اخلو، یا محبت هم ورسره پیدا کیږي یا یې نه پیدا کیږي، یا بل واخلو. نو دغسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند دا سیرت هم دی. که چېرته موږ دا مطالعه کړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې ټول معلومات موږ ته لاسته راځي، نو د هغه نه وروسته د هغه دا محنت، د هغه دا کوشش، د هغه دا دومره اخلاص چې دا امت دی و په زړه کې، دا ټول د دې موجب ګرځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره موږ محبت وکړو. او سیرت یو د دې عواملو نه، او رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله ویل دي، فرمایلی دي چې که څوک ما سره د خپل د مور نه، د خپل د پلار نه، د خپل د ښځې نه، د خپل د مال نه ډېر مینه ونه لري، دا سړی کامل مؤمن کیدی نه شي. نو موږ ته پکار ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې معلومات، د هغه سیرت مطالعه کړو، او د هغه نه وروسته انشاءالله تعالی خپله زموږ په زړه کې مینه د رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف پیدا کېږي. بل دا دی چې د الله د رسول د سیرت مطالعه کول نه وروسته زموږ په اخلاقو کې تغییر راځي. زه به تاسو ته یو مثال درکړم. هغه دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه لیږلي وو جنګ ته، او د جنګ نه وروسته چې کله دوی بیرته راتلل، په لاره کې د ثمامه بن اثال چې دا د یمامي مشر و، او دا خاص راوته و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل لپاره، توره ورسره دا د مجاهدینو لاسته راغی د صحابو. کله چې راغی دا یې ویوړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا ولید، امر یې وکړو چې دا وتړئ په مسجد نبوي کې په کوم ستنه چې ده هغه پورې وتړئ. دا وتړل شو. صحابه ورته امر وکړو چې ده ته ښه عزت یې وکوئ، ښه اخلاق ورسره وکوئ، په ده به پۍ څښل کېدلې، په ده به کجورې او خرما خوړل کېدل، په ده به هغه شی خوړل کېده چې صحابه به خپله نه خوړه، ده ته به یې راوړه. درې ورځې لا نه وې تېره چې دغه
ثمامه بن اثال چې د یمامي مشر او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل پسې راوتی و، دا صحابي شو او د ده په زړه کې د ایمان جلوې خپرې شوې، او دا دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق. او حتما چې مونږ سیرت مطالعه کړو د رسول صلی الله علیه وسلم د اخلاقو نه متاثر کیږو او دا اخلاق زموږ ښه کیږي. یوه بله خبره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت مطالعه کولو نه وروسته مونږ ته ګټه رسیږي، هغه دا دی چې د ستونزو په حل کې ګوره مونږ او تاسې دا ټول ایمان لرو الحمدلله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې کوم مشکلات راغلي هغه هېچا دا مشکلات نه دي تېر کړي. ډېر مشکلات، ټول نه زیات مشکلات په رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلي. یو یتیم ماشوم او بیا وروسته رالویېدل او 40 کلونو ته رسېدل او بیا د هغې نه وروسته دا مشکلات تاسو سره به ورځ په ورځ واضح کېږي به انشاءالله تاسو ته، او تاسو ته واضح هم دي الحمدلله. خو د بعضې وخت په ذهن کې نه کښېني او بعضې وخت ذهن نه ورک وي دا خبره، په زړه نه ورکه وي دا خبره. ښه، نو کله چې دا ستونزې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې راغلي د کومه تګلاره اختیار کړې، څه یې کړي دي، دا په سیرت کې نقطه په نقطه واضح ډول باندې معلوم دي. نو چې کله مونږ هغه لارې اختیار کړو او رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړو، داسې ستونزه به نه وي انشاءالله تعالی چې مونږ او تاسو نه پاتې شي او مونږ او تاسو پکې والعیاذ بالله پاتې راشو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت بله ګټه چې ده هغه دا ده چې اسلامي ورورولي په انسانانو کې را پیدا کېږي، مسلمانانو کې. زه به د یو دوه مثاله تاسو ته درکړم. هغه دا چې د حج جګړه وه او مسلمانانو ته تکلیف رسېدلی و، څه ناڅه په میدان کې زخمیان پراته وو، مشرکین تللي وو، رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې تاسې وګرځئ په دې میدان کې او دا شهیدان او زخمیان ولټوئ. کله چې لاړ 3 صحابه نسبتا په کم فاصله کې لري دا پراته ول او ټول تږي ول، او خصوصا چې زخمی شي سړی خو تنده لا زور کوي. د دې تندې د دغه حالت کې د اولني زخمي ته اوبه ویوړل شوې، ولې چې دا دویم ته یې ورکړي هغه به مانه ډېر تږی، دویم ته ویوړل شو ولې دریم ته یې ورکړي چې دا به مانه ډېر تږی، دریم ته ویوړل شو هغه ویل چې بېرته اول ته راغلل، اول بېرته شهید شوی و، دویم ته راغلل دویم شهید و، دریم ته لاړل دریم شهید و. اسلامي ورورولي ده ته وایي چې مونږ او تاسو کې اوسني مسلمانانو کې ډېر په ندرت سره لیدل کېږي او نشته دومره قوي ورورولي. بل مثال به زه تاسو ته وایم، کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه و د مکې نه مدینې ته هجرت وکړو، دا ډېر خو مکه او دا غریبي دکې بچي او هغه خو خپل د کور سامان هم ټولو پرېښود او بعضې په پټه او بعضې په ښکاره هجرت وکړو. په ښکاره چېرته وکړو؟ یو عمر رضی الله عنه غیر داسې په ښکاره هجرت هم نه وشو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې راغی اول ابتدایي وختونه دي، ټول مهاجر ټول اقتصادي مشکلاتو سره مخامخ دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو حکمت نه کار واخیست، یو انصاري و یو مهاجر سره په ورورولۍ کې شامل کړل. څه رقم یې شامل کړل؟ داسې چې یو مهاجر به د انصاري سره په ځمکو کې او د هغه په مزرعو کې کار کوي، او د هغه نه وروسته به دا مهاجر نه په حاصل کې به هم برخه اخلي او په کور کې او په ځمکه کې او په دې شیانو کې به هم ورسره اوسېږي او ضرورتونه به لومړني رفع کېږي. نو کله چې دا خبره وشوه، عبدالرحمن بن عوف چې مهاجر صحابي و د سعد بن ربیع په نامه د یو انصاري صحابي سره دا په ورورولۍ کې شریک شو. هغه مهاجر خو ورته د خپل د ځمکې او د باغ او د پیسو نه دا خو ورسره نیمایي کوو. دې انصاري ورته وویلې چې ای عبدالرحمنه زما 2 مېرمنې دي او راشه دواړه یې وګوره، هر یو یې چې تا خوښه وي هغه یو دانه زه تا ته طلاق کوم او بعد د عدت د تېرېدو نه ته ورسره نکاح وکړه.
دغه داسې خلکو چې د اسلام د راوړلو نه مخکې کاروان ته نه نشو تېرېدلی، په قافله ته نشو تېرېدلی چې تر څو یو کس یا مال یې ترېنه اخیستی نه یا ماشوم یې ترېنه نه وړی او ځان ته یې غلام کړي نه. دا مسلمانان مخکې له اسلام نه څه شی وشو په دې دوه نیم کالو کې چې دوی نوي مسلمانانو، څه شی وشو په دوی باندې چې دوی یو بل مهاجر ته خپل د ښځې نه هم تېرېږي او ورته وایي چې زه تاسو تا لپاره نکاح کوم طلاق کوم او ته یې په نکاح کوم. دا دی د هغه اسلامي اخوت او ورورولي اصلي تعبیر په اسلام کې او الحمدلله په ده باندې بل کم فایده رسیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت نه مونږ ته که چېرته مطالعه ګورئ هغه د 1400-1500 کال نه مخکې دغه دین تبلیغ شوی دی او واضح شوی دی او د هغه 1400-1500 کال نه مخکې تر اوسه پورې په دې دین کې او تر محشره پورې به اثر وي. او الله رب العالمین رسول هغه 1400-1500 کاله مخکې خبره کړې، دا تر اوسه په موږ او تاسې باندې او په عام مسلمانانو باندې اثرات لري او کوي. نو ډېر ښه مبلغ انسان نه جوړېدلی شي، په دین باندې فصاحت پیدا کولی شي او دا دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت هغه ګټې. بله او آخرنۍ خبره زموږ دا ده چې ګټه یې دا ده د رهبري مهارت انسان کې پیدا کیږي. څنګه د رهبري مهارت پیدا کیږي؟ هغه داسې پیدا کیږي چې ګورئ د اسلام د ابتدا نه واخله چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم یوازې یا یو 2-3 نفره وو، تر دا اوسه پورې په هر جنګ کې مسلمانان، تاسې د بدر غزا واخلئ 314 په مقابل کې 1000 کسان، تاسې د احد غزا واخلئ تقریبا 200 کسان په مقابل کې 3000 شاوخوا، تاسې د خندق غزا واخلئ 3000 د مدینې خلک او په مقابل کې 10,000 قریش ټول په جنګي او وسایلو سنبال، تاسې همداسې د مکې فتح واخلئ، همداسې د حنین او د تبوک غزاګان را واخلئ، د خیبر غزاګان را واخلئ، ټول په چی باندې شوي دي؟ د الله په نصرت او د یو سالم رهبري باندې. دا رهبري شوي دي او بېشکه چې موږ او تاسې دا سیرت مطالعه کړو، دا په موږ او تاسې باندې انشاءالله دا باب هم کلاویږي او رهبریت په موږ کې انشاءالله جوړېږي که د الله رب العالمین خوښه او اراده وه. نو موږ بیا هم د الله رب العالمین شکر باید ادا کړو چې د داسې پیغمبر امتي یو او په دې باندې بار شکر کول پکار دی. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.